Kena gulama. Hakkını der ki. İçin şey hakkı der ki. Kena. Dalkhura. Panjab dal tultas. Salvih tane. Salvih tane dal. Selamun aleyküm. Çiğde fatihü şugli. La sangar patsavum. Dada khun şurlağme. بالکل ما تخپل حق را کای ک ما واوره دوم وروره تا خدای ته سمون ته پیسې نه دي درکړي چې ته دی وځي د پیسو مطابق حق واره خبرې دی وکړي خو هم نه سولې نه در اخلو مهرباني وکړه خو دی افغان بس خبرې کوي خو وا مهرباني وکړه قندار نه دی امریکایي اشغالګرو وتل لړۍ پیل شوی د نظر دی ورکا او نظر مې دادا چې دغه امریکایان به ټول لوز او دا خو په کې موه دا سرتیری دا د ملي اردو سرتیری دا ځوانان به دا وطن ساتي په ولا په بیل تر قیامت به ساتي لاس ما چوا پرې له سړی لاس ما چوا لاس ما چوا ښه نور مخکې ځه دا وطن به څوک ساتي دا وطن به زه ساتم زه ځان ورکوم څنګه به ته ساتي چې امریکایان دې په څاپېړو وایي ته ورته لاس ما اچوه وطن ساتل به داسې کېږي چې له اردو سره امریکایان جنسي تېری کوي وطن به داسې ساتل کېږي چې ته د امریکایانو بیسونه ساتې وطن به داسې ساتل کېږي چې شین سترګې امریکایان دې ما په کور راولې وطن به داسې ساتل کېږي چې د تا د مخې د افغان خویندو په اوربل کې لاسونه وهل کېږي ته شرمېدلی او ګوډاګی ورته ټیټې ګورې وطن ساتنه که دا وي لعنت دې په تاسو باندې وي وطن وطن موږ د وطن ساتونکي هغه ته وایو چې د امریکا امپراتوري نسکوره کړه د وطن ساتونکي موږ هغه چا ته وایو چې د امریکایانو غاښونه یې ورمات کړه د وطن ساتونکي موږ هغه چا ته وایو چې لکه زمری د امریکایانو په بیسونو ورواوښتل د موږ قاتلان یې مجازات کړه وطن ساتنه دې ته وایي د وطن اتلان د موږ په دې سکرین باندې ښکاري موږ ته څوک هم خاینان او جاسوسان اتلان نسی جوړولای موږ پوره تصویري صوتي په لیکنې ویډیوي بڼه باندې ټول ریکارډونه د اتلس کلن شل کلن انقلاب لرو د موږ اتلان او د وطن ساتونکي په دې سکرین باندې تاسو ته ښکاري دا د موږ اتلان دي دا د موږ سرښندونکي دي دا د موږ غازیان دي دا هغه څوک دي چې زندانونه یې مات کړه زولنې یې ماتې کړلې خو غلامي یې ونه منله هغه خلک چې آزاد ګرځي او د غلامۍ زنځیرونه یې په غاړه کې اچولي دي ته هغه نه موږ ته اتلان جوړوې لږ وخت ورشه ته په امریکا کې کېنه غلامه حق نه درکې د چې شي حق درکمه کېنه دلخوره د پنجاب دال ټول تاسو څلوېښت تنه دال پنجاب دوی سره کومک وکړه وروره ګوره دال خواره خدای هم غرق نه کړه د خرو غوښې هم ټولې خلاصې کړلې اوس دومره خره موږ نه لرو چې چېرته پرې بار ویسو مجبوره دي اردو په عسکر یې وربار کړو ځکه خره دوی خوړلي دي انجینر صاحب اوس چې خر نه وي دا بار به د اردو عسکر وړي که نه ولې خره خوړه خر د خوراک شی ده ته باسئ خر خورو اگر نومین بیچاره بدلی ده کلا با بیاقل سو کلا با خرطی جور سو نومی ده بخلی دی تنیه کنسی ده چی شو سلام علیکم تباکی گئی